بغتة صاحب التاج والمعراج سجد الإنس والجنات محبوب رب الأرض والسماوات الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاكرين والشاهدين والحمد لله رب العالمين. چدې پر کړې وی عمل قران استاد چدې پر کړې وی عمل قران استاد سمکا هولا سکے چدا پورت اسمان استاد او تور ډېری حضور د خالد غواړي تور ډېری حضور د خالد غواړي ته خالد ابن ولید شه جهان استاد او چې عمل دی په قران او په حديث نوي چې عمل دی په قران او په حديث نوي بیا جنت د متقی شو نيران استاد بیا جنت د متقی شو نيران استاد او اے ناصحه زګوره ګنا او ثواب په جنو اے ناصحه زګوره ګنا او ثواب په جنم عقل خدیرا کړې دې په خو خراب په جنم او زه امام اعظم صاحب د وخت مولا کړې يم زه امام اعظم صاحب د وخت مولا کړې يم شکر دې مسجد کې اوس منبر او محراب په جنم او ماته کا بیان کوي د یار د محبت کوا ماتا کا بیان کوي د یار د محبت کوا مات ولا ما زب محبت کتاب پی جنم انتهای واجب الاحترام معزز طلباء کرام علماء عزام بزرگان دین استاد العلماء استاد المجاهدین جناب مولانا قاری محمد شیخ درس صاحب دامت برکاتهم العالیہ چې زموږ استاد موږ ته هغه موجود دي خدای هغه په اجازت سره ستاسو مخ ته بای روډ نه بای ایر ستاسو ټول مخ ته کې خودل غواړم خدای هغه نه مخ ته ټول ډبل توجه غواړم سغواړم سغواړم اواز منشت سغواړم او د څه کسانو په دې دړ چې مفتی صاحب رحمه الله نشته خو مولا سردار وایي چې توجه د هر چا خپل تکای کلامي ما وی توجه ویل کفر نه دی شرک نه یې ګالی بدت نه چې ستا په درد نه خیرن بچي د هر چا خپل تکای کلامي ته مورانا بلیګر ته تکای کلام بو عزیزان د مفتی ندیم المحمودی صاحب تکای کلام دی ها ها زما عزتمندو ستاسو مخ ته د قران مجید مناسبت سره
سو خبر وړاندې کول غواړم زما عزتمندو یو دورو او دا قرآن مجید د دې په محنت باندې صحابه لګېدلي وو او دا قرآن مجید ما استاد ته رسولی دا قرآن مجید زما استا عقیده ده دا زما استا یو هدایت دی دا زما استا نظریه ده قرآن مجید چې کله دنیا ته راغی زما عزتمندو د لږ ساعت دپاره خپل حال ته رشته کټ کړی دا حکومت دا سیاست پرېږدی د ګاډو د موټرو نه دور کوي نظر واړوئ هغه څوارلس سوه کاله وخت کې نه زمانې ته راشئ وګورئ تاریخ سفر واړوئ په دنیا کې ظلم و ستم و هر طرف ته تیارې وې کباب و شراب و خلکو به شراب څښل خپلې لوریانو به ژوندۍ ښخولې چا سره د قرآن عزت نو چا سره د پیغمبر عزت نو د پیغمبر په شان کستاخی وې هر طرف ته تیارې وې رڼاګانې نه وې دنیا ټوله توره توره وه چرې وې رب عزوجلال په دغه خلکو باندې رحم راغی دنیا ته محمد عربي صلی الله علیه وسلم راولېږه زما عزتمندو پیغمبر علیه الصلات وسلام باندې یو کتابي شکل باندې قرآن مجید نازل شو هغه قرآن مجید زما استا عقیدې بدلولو دپاره زما استا نظریې بدلولو دپاره د دې مدرسو ابادولو دپاره صحابه بدلولو دپاره قرآن مجید دنیا ته راغی زما عزتمندو هغه انقلابي پیغمبر هغه انقلابي پیغمبر په انقلابي قرآن سره انقلابي تعلیمات سره داسې انقلاب راوستو چې تر قیامت پورې د هغې انقلاب څوک سه حل نشي معلومولی نعره تکبیر نعره انقلاب ته برکتا د پیغمبري انقلاب ته برکتا کلی بدل شول لارې بدل شوې کوسی بدل شوې سوچونه بدل شو زندګۍ بدل شوې حکومت بدل شو سجاعت بدل شو تجارت بدل شو ته بیا ولې نه ویم د عرب د شپنکیانو نه زمانې ولیانو امامان جوړ شول ابوبکر نه صدیق جوړ شو عمر نه فاروق اعظم جوړ شو عثمان نه ذوالنعمان علی نے حیدر کرار جوڑ شو باویل کتابی وحی جوڑ شو ابو عبیدنا امیر الامت جوڑ شو دا سنگا جوڑ شو زما پا پیغمبر محنت سر جوڑ شو زما دا پیغمبر قربانو سر جوڑ شو ننس باچ ماو تا پا دی محفوظ دے کے ناس شو ننس باچ ماو تا قرآن مجید تا ناس شو ننس باچ ماو تا پردو کے ناس شو دا صحابہ برکت دا چا برکت مفتی سردار علی صاحب نعرہ تکبیر بھیا آواز آئے ہو اللہ خوشحال کٹھول ڈاک لے بھیا آواز بانو آئے نعرہ تکبیر مفتی سردار علی مفتی مرحوم اللہ صاحب دا مذہب ان شاء اللہ بادو ٹول کا خیر کرے ان شاء اللہ زما عزتمند غنچی ته قرآن مجید ته ما او تا ناست شو او په پرده کښې ناست شو دا د صحابو برکت دی زما پیغمبر محنت کړی دی او هغې محنت سره دا دومره عرض شوي قرآن ما او تا ته رارسېدلی دی نو دا قرآن صرف پویل نه دی بلکې په دې باندې عمل پکار دی په دې باندې عمل الله جل شانهو دې ما ته او تاسو ته په دې خبرو باندې عمل کول توفیق را نصیب کی تب دی یو شعر باندې خپل بیان ختمول غواړم سړی هغه سړی دی چې په کردار شي سړی سړی هغه سړی دی چې په کردار شي سړی هیڅ پتن باندې یې سکړی چې چینار شي سړی او چې د دین په شمه باندې سر نشیندي چې د دین په شمه باندې سر نشیندي د دې نه ښه ده چې مردار شي سړی فاخر دوان الحمد لله رب العالمين